Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, my name is Chiratharo Cholbayast. Kachinal Munavi subscribe kare channel dar sar subscribe kare bell icon bande click wa khle chitar so mung har ne video upload ko ta sta notification wa rasi ki. Malgaru kata so khpal YouTube apply kawai da monetize la para nutasu ta hamda gastun zarazi nutasu hamda gastun za padir asanai sara hawara wale shay. نو همدا کوم چې تاسو تراشي نو په دې کې تاسو تلیکل شوی دی یا په همدې هیر باندې تاسو کلیک واخلئ تاسو خپل د ډاکومنت نوم هماغه ورته انتقال کړئ نو دلته تاسو څخه د پایمنت پروفایل آی ډی وړي هماغه د پروفایل آی ډی هغه تاسو پروفایل آی ډی دا چې کوم تاسو اډسنس جوړوي یا تاسو اپلای کوئ په هماغه سر کې تاسو ته نمبر درکول کیږي هماغه نمبر به تاسو هم دې کې ورکوئ هم دې کلیک هیر باندې کلیک واخلئ نو لاندې تاسو شناختی کارت یا آی ډی کارت کې چې کوم نوم وي هماغه نوم به ورته انتخاب کړئ تاسو چې اپلای کوئ بلکې ستاسو د یوټیوب نوم باید هیڅکل هم ورنه کړئ ستاسو اډسنس جوړوئ تاسو اډسنس کې باید تاسو د نیشنل آی ډی کارت چې کوم نیشنل آی ډی کارت لیسنس اډسنس په جوړوئ په هماغه باندې تاسو باید همدغه نوم ورته ورکړئ نو ډېر یوټیوبګران غلطي کوي هماغه نوم ورته غلط ورکوي نو زه اوس همدغه کې ستونزه راغلې ده غواړم چې هماغه دغه ستونزه هواره کړم نو په همدې ځای کې تاسو څخه دلته ایمیل د اډسنس غواړي هماغه ایمیل به ورکړئ او د شناختي کارت کوم نوم د هماغه به ورکړئ لاندې به ګوګل اډسنس ولیکئ یعنی په همدې ځای کې کوم نمبر چې ده همدغه نمبر بس تاسو یا ایمیل ته راغلی وي یا بیا ایمیل ته نه وي راغلی ستاسو مخکې مې هم یادونه وکړه چې ستاسو په پروفایل کې پایمنټ او پروفایل آی ډی هماغه نمبر راوخلئ همدلته یې ورکړئ نو دلته ستاسو شناختي کارت غواړي که ستاسو په شناختي کارت باندې نیشنل آی ډی هوم ادرس وي هماغه ورته یس ولیکئ که نه وي بیا نو ورته ولیکئ نو بیا تاسو که چېرته په بیک سایډ کې وي نو په بیک سایډ کې تاسو کولی شئ چې تاسو یس کوئ نو پرنټ سایډ باندې نو او په بیک سایډ باندې یس نو بیا تاسو همدغه سبمنټ کوئ او ستاسو ته به انشاءالله په دوه ساعتو یا هم په درې ساعتو کې یا دولس ساعته یا اته څلوېښت ساعته ټایم نسی ستاسو اکاونټ به ویریفای شي بیا تاسو کولی شئ چې اپلای وکړئ نو زما اکاونټ الریډي ویریفای شوی ده نو زه اوس غواړم چې کله ما همدغه مکمل ډاکومنټ هر څه ورته ولیږل نو ما ته بیا یو ایمیل راغی په هماغه ایمیل کې راته ولیکل چې اته څلوېښت ساعته تر دولسو ساعتونو پورې ستاسو اکاونټ ویریفای کېدلی شي نو زما بلکې نه ساعته ووتل چې ما اکاونټ ویریفای شو نو اوس هماغه د ویریفای ایمیل هم تاسو ته شو کوم ته تاسو ته ولیکئ چې اته څلوېښت ساعته یا دولس ساعته نو ماته په نو ساعتو کې ماته ایمیل راغی چې ستاسو اکاونټ ویریفای شو نو زما اکاونټ ویریفای شوی ده اوس اپلای کوو چې څنګه زمونږ کومه هغه ستونزه وه هماغه ستونزه هواره شوه یا نه اوس راځو خپل سټوډیو اپلیکیشن ته د یوټیوب سټوډیو اپلیکیشن ته په همدې طرفه مونږ د خپل یوټیوب لپاره اپلای کوو نو تاسو به همدې ارننګ سیستم ته راشئ په همدې ځای کې لومړنی کوم سټیپ چې دا ډېر په هیزي طریقه کمپلیټ کیږي نو دوهم ساین اپ فور اډسنس همدغه کې تاسو څخه مکمل معلومات غواړي یعنی کوم ادرس چې دا هماغه ادرس پوسټل کوډ چې تاسو په اډسنس کې لس ډالر کمپلیټ شي هماغه پین کوډ چې دا هماغه ته ورشي نو په دې ځای کې تاسو ته وایي چې تاسې الریډي کوم اډسنس اکاونټ لرئ ما ورته لیکلي چې نه زه اډسنس اکاونټ نه لرم نو که چېرته لرئ تاسو غواړئ بل ستاسو سره الریډي اډسنس اکاونټ دی تاسو باید یس ولیکئ ستاسو هماغه کوم اډسنس چې وي هماغه ورکړئ کوم مشکل انشاءالله نه پکې راځي نو دلته زه اوس هماغه کوم ایمیل چې ده بلکې کوم د اډسنس لپاره مې چې جوړ کړی ده هماغه لوګین کوم نو ما مکمل ادرس پکې ورکړی ده د پاکستان نو تاسو هم باید ادرس پکې ورکړئ نو تاسو د ادرس کې باید غلطي ونه کړئ تاسو همدغه ادرس باید د کوم شناختي کارت باندې یا کوم نیشنل آی ډی کارت باندې تاسو اډسنس جوړوئ هماغه نوم باید تاسو باید په همدې اډسنس ادرس کې ورکړئ نو پوسټل کوډ هم باید درنه هېر نه شي تاسو باید سټیپ بای سټیپ هر څه باید صحیح ورکړئ چې کومه غلطي باید درنه کې ونه شي نو که چېرته غلطي درنه وشوه مشکله ده چې تاسو بیا اکاونټ مونیټایز شي نو بیا به تاسو غواړئ چې همدغه اډسنس کلوز کړئ په هماغه شناختي کارت یا په هغه نیشنلټي باندې تاسو نه شئ کولای چې تاسو کوم یوټیوب اپلای کړئ نو ګورو چې زمونږ
یوټیوب آیا سیستم سیخ شوه ده یا نه؟ نو لږ ټایم نسی، بلکې زما انټرنیټ هم لږ سلو ده. نو ګورو چې آیا زمونږ هماغه ستونزه حل شوه او یا نه. په همدې ځای کې به سبمنټ باندې کلیک واخلئ. ستاسو باید تاسو آلرېډي دا ما مخکې پکې آلرېډي هر څه کمپلیټ کړي وو، ادرس او هر څه. دغه دی زما کوم هغه چې وو اډسنس اکاونټ د ویریفای کولو سیستم یې راهان کړلو. باید زه کوډ او ټی پی ولېږم د پاکستان نمبر ته. تاسو چې په کوم ملک باندې غواړئ هماغه ملک نه تاسو کولی شئ چې تاسو خپل کوم اډسنس چې ده هماغه جوړ کړئ. خو په افغانستان کې فلحال اډسنس بین ده، اډسنس دلته نه جوړېږي. مخکې جوړېدو خو اوس نه جوړېږي، کار نه ورکوي. نه تاسو باید داسې یو ملک انتخاب کړئ چې په هماغه ځای کې د یوټیوب کمیونټي اویلیبل وي، یعنی کومه ستونزه ونه لري. نو تاسو ته به نمبر ته کوډ راشي، هماغه کوډ به تاسو په همدې ځای کې هغه هماغه او ټی پی ورکړئ. نو هغه نه بعد تاسو مخ ته لاړ شئ، چې مخ ته لاړ شئ سبمنټ باندې کلیک واخلئ. نو ستاسو اکاونټ به یعنی ریویو ته لاړ شي، یعنی دغه چې کله ریویو ته لاړ شي ستاسو اکاونټ د اډسنس د جوړولو چې سیستم یې جوړوي، بلکې د یوټیوب سیستم څخه جوړیږي، ستاسو ته وایي له دوو له دریو اونیو پورې تاسو انتظار وکړئ. زمونږ اډسنس چې کله جوړیږي بیا ګیټ اینڈ د ریویو باندې راځي، چې ستاسو یوټیوب ګوري دوی چې آیا ستاسو یوټیوب کې کومه کافی رایټ ویډیو شته یا نه، کوم ستاسو ټایملاین څه ده، څه لپاره کار کوئ، آیا تاسو کافی فیسټ کړی ده یا نه ده کړی. نو دغه سټیپ چې کله کمپلیټ شي بیا هم ویډیو درته کوم، ترڅو ویډیو سټاپ کوم، ترڅو چې زمونږ اډسنس هر څه برابر شي. دغه دی زمونږ اکاونټ مونیټایز شو بالکل ډېر په اسانه سره، یعنی دومره ټایم یې ونه نیو، بلکې یوه دوه اونۍ ونیولې، بلکې دومره ټایم یې ونه نیو زمونږ اکاونټ یې مونیټایز کړو. که ویډیو مو خوښ شي لایک کمنټ شیر مو هېر نه شي. تر بیا چې زه د تازه رېږم پر هغې مو په پاک او مهربانه څښتن سپارم. د الله په امان.